يجي بخار كلي دي توكا سابر وكدا ورغا يومين باتي يومين باتي دا يومين باتي يمغلي كا كانجري بخار كلي دي كانجرا دخلت خبر دستا كوستي كانجري او غيما خدايا باكا تي برابر يا زار تي دا تما ويلي جما زر زوم تي جز دا سكارو ناكو خدايا باكا كلي زبا خدايا بي برابر كي ورا وغر خدايا باكا يو يزال موتر دي زو خدا يا پاک نا کی بھگوانا ویلکم دا قربان شم دنا خدا يا پاک نو پزل سو کم نادان سو کم نادان او سو کم خدا يا پاک نو تی برابر کی مرگر پ شریک زور ور کی کنه زور نه ور کړي کار نکیږي کار نکیږي مرگر پ زر کار نکیږي نا کو اسماعیل اسماعیل نا پتا نه خل بچي اس نا پیو مگر کا سٹاپ دوا کی تر نا است اسماعیل نا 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 پیو کو زر نا منم زدان نه منم نا پیو کو ولی ماجر کی تر نا است کنجر ور توای کنه په میدان دی پلی کوي چپ چپ گیم ګړي کې بار پنشمنت کا پنشمنت کا پنشمنت کا زما اوس تاغي سنیپ نشته دی وای کلا وای کلا لا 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 جان پر دې دې په نکړه بتاله لازم اورونه دي لازم اورونه دي پاسا نمبر 1 معصومه پاک فور دی ګارد دی له 200 کال عمر در کې رب لا یزال رب د خوشاله کر ربو رب د خوشاله کر رب ای دریان ډی راوړه دریان ډی پسر ماته کا په سنگل کې مې 2000 سکور در کړی ښه دریان ډی ماته کا پسر ټول ګیم به خدای دوبی ډانس کې دوبی ډانس او وګونه ونی څه کنه دی خورا واړو دی موبایل ته ټول برباد کړی شابزر کا ته کوم سی زوانه پیغل جنی خونه چی پیغلی الا الا معصومه پاک پور دیګار خو دې خوشاله کا ودی ته پلم ودی ته پلم ودی ته پلم انده ما دې کا د دوبای ډانس کا وا زور ویر کا و زور ویر کا معصوم ډاکټر د پاره درېس او کسانې سے ټولو تذرو نساس کای ټولو تذرو نساس کای ټولو ياسرا كاشفا سامي يو كي ويلكم يو كي دلتا راشي يو كاس بجيا باسا كنا باسا سكي باسا كنا سكي كم پنشمنت كي